سلامونه ملګرو په سوشل میډیا باندې د پاکستان سابقه فاست بالر جنید خان او د ویرات کوهلی په وجه باندې د پاکستان او انډیا د عوامو ترمنځ یو ډیبیټ روان دی، یو ډیر غټه تبصره روانه ده. د پاکستان چې کوم سپورټس جرنالیست دی هغه جنید خان بیک کوي، او د انډیا چې کوم سپورټس جرنالیست دی د سوشل میډیا هغه ویرات کوهلی بیک کوي. خبره کوم ځینې روانه شوې وه، خبره دی ځینې روانه شوې وه چې ویرات کوهلی دی په تیر شوي په آی پی ایل میچ کې ویرات کوهلی تقریبا په 67 بالونو باندې 100 وهلې وه، چې سینچری وهلې وه په 67 بالونو باندې 67 بالونو باندې. نو په هغې باندې جنید خان ول یو ټویټ کړو چې کانګریچولیشن ویرات کوهلی آن سلوویسټ سینچری ان د آی پی ایل هیسټری، مطلب د آی پی ایل په تاریخ کې ټول نه سلوویسټ سینچری چې کومه ده، چونکې په 67 بالو باندې نور هم بیټسمینانو سینچری وهلې ده، خو دا هم د مطلب سلوویسټ ریکارډ کې د آی پی ایل تاریخ کې راغلو. نو جنید خان په یو ټویټ کړو چې د هغې په وجه باندې جنید خان باندې هغه ټایم هم د بھارت چې کوم سپورټ جرنلسټ یې په تنقید کړو، وغې نه پس بیا پرونی میچ کې ویرات کوهلی په 9 بالونو باندې 3 رنزونه کړو، چې جنید خان یو ځل بیا ټویټ وکړو او دغه سټرایک ریټ یې پکې مینشن کړو. 33 سټرایک ریټ جوړیږي چې په 9 بالونو باندې 3 رنزونه وشي، نو هغه سټرایک ریټ مینشن کړو او ډایرکټ پوسټ یې کړو او هیشټیګ آی پی ایل سره لیکلو. نو هغه سټرایک ریټ خو د ویرات کوهلی نو بیا چې څومره هم ویرات کوهلی تاسو له پته په ټوله دنیا کې دغه فینز یو سپیشلی په انډیا کې ډېر کثیر تعداد کې دغه فینز دي، نو یې په ډېر زیات خفه شوي یو. هغې نه علاوه ډېر زیات ډیبیټ په سوشل میډیا باندې روان دی او ډېر زیات خلک چې کوم دي فالو ان فالو پراسس هم روان دی. دې نه علاوه د ویرات کوهلی او د جنید خان تر اوسه پورې یو بل سوزه له فیس کړي په هغې باندې هم خبره کوو. په 2012 کې تقریبا د پاکستان او د انډیا بایلیټرل سیریز شو چې هغه په انډیا کې شو، او هغې کې جنید خان ډېر زبردست بالنګ کړی و. د دریو میچونو ون ډے سیریز چې په درې واړو میچونو کې جنید خان ویرات کوهلی آؤٹ کړی و. جی نو جنید خان ویلي وو که چېرې ما زیات کرکټ کړی وی او مونږ زیات میچونه ویرات کوهلی انډیا سره کړی وی، نو ما د ویرات کوهلی کیریر خرابول شو، ځکه د هغه د آؤٹ کېدو طریقه ما راتله. څنګه چې امیر ان سوینګ اور آؤٹ سوینګ کولی شو، داسې به جنید خان هم امیر غوندې ان سوینګ آؤٹ سوینګ کولو. په چیمپیئن ټرافی سیمی فائنل کې تاسو له جنید خان پرفارمنس کتی شئ، خو انفارچونیټلی بیا 2019 ورلډ کپ کې د ټیم نه ډراپ شو، چې هغه بیا یو تصویر راغو، هغه تصویر په وجه د هغه پی سی بی سره تعلقات خراب شو چې بیا د ټیم ساړو جوړ نه شو، نه سوابق نه تعلق لري. پښتون د جې تاسو له تصویر کې هم کاری. اوس په 2012 کې چې کوم سیریز شو د دریو میچونو او ڈی آئی سیریز، نو هغې کې سلور اوورونه ټوټل ویرات کوهلی ته جنید خان کړو. سلور اوورونو ته ویرات کوهلی چې کوم دی جنید خان فیس کړو، په دغه سلور اوورونو کې 24 بارونه ټوټل کړو. ویرات کوهلی له په دریو او ڈی آئی میچونو کې 24 بارونه جنید خان کړو، چې په دغه 24 بارونو باندې ویرات کوهلی صرف او صرف 3 رنزه جوړ کړو، اور دغه 3 رنزونه علاوه ویرات کوهلی په دغه 24 بالونو کې جنید خان 3 ځله آؤٹ کړی هم دی. مطلب د 3 میچونو او ڈی آئی سیریز چې 3 وړه ځله جنید خان د ویرات کوهلی د بل ښکار جوړ شوی دی، سوري د ویرات کوهلی د جنید خان د بل ښکار جوړ شوی دی. نو جنید خان ښه بالر جی، خو بس کیریئر ډېر شارټ کیریئر ډېر زر ختم شو. پی سی بی والا سره زیاتې کړی او ډېر زیات انتہائی زیاتې کړی، خو هغه ټایم بس ټیم ته امیر راغو، نو د جنید خان نوم چې کوم دی د هغه په سر باندې چا غیراتو نه کو. یاره جنید خان نوم سوشل میډیا باندې چا وای نشتو، یا چې کومه مین سټریم میډیا د پاغه باندې د جنید خان نوم چا وای نه غشتل، ځکه چې هغه ټایم ټیم ته امیر راغلی او د جنید خان ضرورت چا نه فیل کولو. خیر دا اپډیټ شو، نو ویډیو کتلو زیاته مننه جی. وسلام.